بسم الله الرحمن الرحیم. موږ کنټرول پینل سٹارټ کړی و. نن به موږ کوو موس. موږ په موس باندې کلیک وکړو. ټول ناول نه به راځي سویچ پرایمري اینډ سیکنډري بټن. دې کې موس کې یو لیفټ بټن، یو رایټ بټن، یو د ویل وي. که موږ دا چک آن کړو نو دا لیفټ بټن به رایټ کار کوي او رایټ به بیا د لیفټ کار کوي. اوس دا چک مان کو. موږ دا لایټ اوس لیفټ په درې مخکې دا اپلای کېده، اوس به دا په رایټ باندې اپلای کوي. ځکه چې لیفټ بټن رایټ کار کوي، اوس رایټ بټن لیفټ کار کوي. دې چک نه وجنه اوس دا چې واپس ختمي لیفټ بټن په درې نه ختمیږي، رایټ په درې دا ختمي. ها بل موږ سره دا ډبل کلیک سپیډ اوس فاست دی. اوس چې مثال ته ډبل کلیک فاست کې زر زر به ډبل چا چې ټایپینګ سپیډ فاست وي نو هغه سره ډبل کلیک هم فاست سپیډ ساتي. په دې باندې ډبل کلیک زر زر کې نو دا ګوره کولاویږي. او کنه تاسو یو کلیک وکړو او بل کلیک دې پسې بیا وکړو بیا نه کولاویږي. ډبل کلیک دوه کلیک به زر زر کې بیا به دا کولاویږي فاست. نو دې ځای نه واپس موس او دا ما سلو کو ډبل کلیک سپیډ اپلای چې زه هم کې هغه ول اپلای کوه. اوس که ته سلو کلیک هم کې ګوره یو کلیک وسوکه یو وسوکه اوس مثال یو په یو معمولی شان دی وقفې سره چې ته اوس کوې که نه ګوره یو بیا ورسې بل هغه خو به ډایرکټ تا ډبل کلیک کوو دا واپس اوس ګورم دی ډایرکټ به ډبل کلیک دوه کلیک کوه یو ځای کې او مخکې خو سویچ یو او بیا سلیکشن یې وقفې سره. ښه بل دی موږ سره پوینټر. دا موږ سره پوینټر دی، دا کوم چې تاسو سکرین باندې ښکاري دا موومنټ چې کوي یعنې دا یو. او د دې پوینټر مختلف شکلونه دي. لکه تاسو دې شیپ چینج کولی شئ، لکه دا مختلف دلته چینج کېږي. چې کله نارمل وي نو بیا به داسې وي، چې کله موږ سره دغه شي دا هیلپ بیا به دې دپاره دا بیا دې دپاره دا بیزي وي دا نشان به موږ سره کوي. ګوره اوس ګوره بیزي چې اوس مثال څه کولاویږي بیزي غوندې نشان چې راشي. داسې مختلف د دې دغه دي شکلونه. زه یم چې دا نارمل دا شکل چینج کوم او دې هم چینج کولی شم مختلف دغه دي. اوس دا دی اپلای او د شیپ چینج شو او دې ځای نه براوز نور شیپ چې تا سره انسټال وي هغه هم ته چینج کولی شي. لکه دې دغه لاندې راکوز شي دا اونګلي نشان دی. اوس دا اوس به دې په ځای اوس موس شیپ داسې شو. دا مختلف خلکو چینج کوي، څوک یو چا یو شی غواړي چا بل. اوس مثال لارج اوپن اپلای براوز داسې لاندې راکوز شه چې کوم ستا خوښوي او کوم پکې تا نوي انسټال کړي هغه هم پکې بیا کولی شي نیو چې کوم شی نه وي. مثال دی پین شکل کې اپلای اوس دی پین شکل کې شو. او که ته واپس خپله دلته راشي نو یوز ډیفالټ واپس خپل. او بل دی موږ سره انیبل پوینټر شیډو. د دې پوینټر نه لاندې وړوکی شان د سوری راځي سایه یعنې تاسو ته ښکاري او که دا لرې کړي بیا به هغه سوری ختم شي. اوس باندې سوری بلکل نشته. انیبل پوینټر شیډو دا اوس شان د سوری راغلو دا دغه شو. داسې دا ټول تاسو ټرای کوئ واپس یې یوز ډیفالټ خپله دلته چې بیا راځي اپلای. دې لکه ته یو نوی دغه هم سیو کولی شي. بل دی موږ سره پوینټر اپشن یعنې دا چې کوم اپشن دی د دې اوس مثال سپیډ ګوره دی فاست دی نارمل دی ګوره فاست نو دې سپیډ انتهایی فاست شو. او که سلو کړي او اپلای کړي اوس انتهایی سلو نو ګوره دا نارمل. بل دی اټومیټک موو ډایلاګ باکس بجلی راله. بل دی موږ سره اټومیټک موو پوینټر ټو ډایلاګ باکس. اکثر چې ته اوس مثال کمپیوټر بندی یا لیکې یا ټرن اف نو اټومیټک هغه موس هغه ډایلاګ باکس ته دې ځای کې په خپله باندې راځي داسې نشاني. نو هغې دپاره دا چک آن که. فلحال موږ سره نو کمپیوټر ته نه بندوم ځکه ریکارډینګ به بندېږي خو هلته په خپله باندې موس دې ته راځي. ګوره وختي چې تاسو وکتل د کمپیوټر اوس بیزي دی نه بیزي نو دې شیپ هم چینج شو. دا شیپ موږ هغه ځای نه چینج کړو. بل دی موږ سره ډسپلی پوینټر ټریل دې پسې به ورسته یو لوکیشن دی راشي دا چک چې آن کړي اوس دا آن که اپلای نو دې پسې ګوره ورسته لوکیشن راځي. خو دا اوس ښکاري ځکه تاسو ته نه چې هلته زه ریکارډینګ کوم ریکارډینګ سټارټ دی نو ځکه دا نه شو کېږي بیا بلینکینګ کېږي. او که دا لکۍ لارج پکاري ګوره لانګ ده او که شارټ اوس شارټ لکه شو. دا به تاسو همداسې ټرای کوئ.
بل د هاید پوینټر وایل ټایپینګ کله چې زه ټایپینګ کوم نو دا پوینټر نه دا یو نشان چې کوم ښکاري دا هاید کوه لکه اوس ګوره دې کې نوټ پیډ فایل کولوم او دې کې دا کوم چې بلینکینګ کوي لکه دا اوس چې تاسو ته ښکاري دا یو دا پوینټر دی کله زه ټایپینګ کوم نو اتوماتیک هغه هاید شو بل یو دا اوس مې دوباره کلیک کو پېښ شو نو دا ستله د دې وجه نه که دا چې لرې کې ونه هاید کېږي نو واپس ځم دا صحیح دی بل دا موږ سره شو لوکیشن وین آی پریس کنټرول کی مثال چې کله اوس دا چک آن کوم زه او دا ماوس موږ سره غایب شي دا ماوس پوینټر اوس مثال ماوس د پاس سر کې دی نو کله چې زه کنټرول بټن کیبورډ نه پریس کوم نو ګوره هغه ځای یو ګول دایره پتاویږي چې ماوس دې ځای کې دی نو دې ځای کې مثال هم دی چې شو لوکیشن ماته لوکیشن وښایه چې کله د پوینټر چې زه کنټرول بټن پریس کوم روز مثال دې ځای کې دی او زه کنټرول بټن پریس کوم نو ماته وایي چې ماوس دې ځای کې دی دا موږ سره دا کار کوي او که دا دې لرې کړو اوس کنټرول بټن پریس کوو نو کار باندې کوي بل دا موږ سره ویل کوم چې هغه ماوس دی هغه منځ کې چې کومه ویل یا لاندې چې وي نو هغې مطابق چې یو پرې راتاو شي نو درې سي لاندې بیا راځي بیا سي دومره دا چې کله اوس مثال یو غټ ډېر پروګرامونه لکه دا چې یو پرې راته هغه ماوس تاو کړي نو داسې درې دغه لاندې راکوزېږي سټیپه فلحال لپټاپ ماوس باندې هغه نه ټرای کېږي نو دې ضرورت نشته سکرولینګ چې کوم کوي او که چې یو ټایم سکرولینګ کوو سټیپ یو ټایم به سکرولینګ کوي بل د موږ سره هارډویر کله چې موس کې څه مسله راشي دې کې موږ ته سټیټس ښیي فلحال وایي چې د ډیوایس از ورکینګ پراپرلی کار صحیح کوي نو چې یو مسله نشته که څه مسلې بیا دې ځانه ډرایور به ته انسټال یا ډیوایس ډرایور مختلف دغه دې ځانه به ډرایور اپډیټ کوي یا لرې کوي نو فلحال موږ سره صحیح دی نو نن دپاره دا کاپي هغې پورې د الله په امان